وقتی میاد که اذا ماسوتن در مخ کې به اگر اول باقي کې به ماسوتن بلې مسائل به کوم چې خبر آسان شي نو تاسو ته قاعده یې مسله او مسله آسان ما خامون در پوهه او دې له ماسوتن نه پس کې نو ما خام به مخ کې اگر ماسوتن به وګورئ پس ما خام مازیګر او ماښام د دوه پوښتنو او ماسوتن مخکې کې د ترتیب تاریخ په منځ کې چې اول مازیګر او بیا ماښام او بیا د وقتي سره ترتیب یا په مخکې کې ماسوتن پرستو کې او د بیچ په خبره درې څو دي د شافعي چې په دې ترتیب مستحب دی او د ائمه ثلاثه په واجب دی سموي ترتیب هو بين الفوائد او ما بين فوائد او یا فائدې او د وقتی په میانس کې د شافعي سے پرېسره مستحب دی او د ائمه ثلاثه پرېسره واجب اوس وره زمون پرې د ترتیب په دریو سيزونو ختمي ثابت دي یو وضاحت او لګاتار باندې مازیګر مثبت دی شوی بیا پاسې دی دومره وخت پاتې دی چې دا ما هم مونږ پکې لګيږي ادا کیږي دا ما هم وخت دی نو دلته کلمه سموتان کې ما هم ادا کیږي دا مازیګر هغه کې کوم یو ادا کیږي دا ما هم نو دا مازیګر پاسې ادا دی ما هم وکړه مازیګر وسو نو یو ترتیب زمون پر ساقط جو بسر وایا وضاحت وقت تاک دویم ترتیب ساقطی کی بنسیان یر دیو آقا منظر یر دیو علماء خام دیو کو وقت خڑیر دی مازیگر دا ایرو چاویه استاجتا کو مازیگر منظر دیو خام کو خمانا کو ایرو خیر دی خود دوبارہ دا مازیگر علماء خام درستو کا ترتیب واجب کرد نسيان او درين كسرت فوائد وخمسة منذ كده قضاء شوي الرسول لك من دون زيادة حرج نخير ترتيب ساعتين او كده فيوض البيض فيوض القضاء عمر کی بيض دون زيادة لازم ادري کہ فيوض البيض فرض نہیں ہو پاتے हम देने दीजिए बरोज दो बरोज दे बरोज सर बरोज पिंदा सो चीजों ने जो दामन परिस के तरतीब साके दवी वाला ब्रेकअप कम देखा तवक्का पे वो बेटा वेन निसिया उधरें कसरत फवाइद व खमसा पिंजो के ना कोई पिंजो नहीं जाए दामन परिस बांधे और इमाम मोहम्मद और अहमद परिस बांधे बल्कि बता सिवे दा अहमद इब्न हंबल बनी सिर्फ बज़ाक़त तवक़त साक़िती सिर्फ पे उसे पर ये बनोर बनी ना और फकसरत फ़वाइद होना अगर इनका ज़ुल्म मुझुना दर कपाती बलावत दा वक्ती अलग क्या हो और अब मरतब दा अहमद बनी तरतीब सिर्फ 50 साल दी और बालिग परिज पर दो चीजों साथी की निस्यान और निस्यान और मालिक से और बकसरत फवाइद रदी तौर पर साथी ताकि शल पाती देर पाती बंदूक दावल बाकी में बता होती है अब मुरतब के उसको भी मतलब याद करना शुरू शाफी से परिज तरतीब मुस्तहब अय्यमो सलासो परिज वाजिब समा तथा दमाग़ को और दमाज़ीगर पाते ज़याक़त तवक़त निश्ता निश्यान निश्ता कसरत ख़मसों निश्ता दामुन दमाग़ देवों शो और दमाज़ीगर और बिरुस्तो दमाग़ या कदरी मुझे दरबाज़े पाते नमाज़ पढ़ी माज़ीगर माक़ाम और तलावा दमाग़ जो बिया नमाज़ीगर माज़ पढ़ी दारू गलत काबिल हो दोबारा में सिर्फ परेज़ से ज़रूर तरकीब साथे और दा मालिक दा अहमद बनिस बस साथे की
सिर्फ वज़ाक़त न वक़तियात दी और हमारे पलित वज़ाक़त देगी वज़ाक़त और पलितियात पर खुशिना बस दाखो इख्तिलाफ का मज़ाहिब दे दलाइल दूसरा जो पर इख्तिलाफ का तो कायम بالرجل تفوته الصلوات بأيتهن يبدأ وبه قال حدثنا هناد يرجع الثقة قال حدثنا أبو شيخ يرجع الثقة أو أبو الزبير مكي وذن غالبا يرجع له كنا ما نيرد محمد بن مسلم ينودي أبو الزبير محمد بن مسلم وماذا تراجما ببيني كميني وجل تكي ورا يسودوكم صرف جملة مدلس थे حافظ ابن حجر صدوق قد يدلس نو خير تعادل عليه او ده مدلس عن مقبوله ني وخير ده حديث البخاري के مسند صحيحه اشتا ومسلم के مسند صحيحه اشتا نقطه نقطه نافع بن جبير بن مطعم مشهور تابعي عن ابي عبيده ابن عبد الله بن مسعود قال عبد الله ومولانا ابو طالب الطويل شيء دي بيبيع سؤال كي ابو عبيده كان سما ثابت يا وماذا طويل الجنا حافظ فقل وهو اعلم بعلوم ابيه وماذا طويل اذا بلغ وفات وقت ده وقالوا عمر رسول وإمام البخاري في كتاب العلم في بيزو قالوا عمر سند تحمل ثابت كده وماذا طويل چې په تبرانی کې تصریح لا چې ما د پلان سمع کړ سو جواب مې ورکړ درې وایا یو دا چې هو اعلم بعلوم ابيه حافظ ابن حجر دیم سوې چې د پلان د وفات وخت کې د څو کالو د او د پنځو کالو عمر سند تحمل دي دریم سوې په تبرانی معجم کبیر کې تصریح پر خبره چې ویډیو ما د پلان سمع ثابت ده هغه مثبت دی د ترجیح ورکاو وسوي قال عبد الله بن مسعود سوي عبد الله بن مسعود مرادي ان المشركين شغلوا مشغوله رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 صلوات يوم الخندق ورا دا خندق ولا البخاري څنګه چې کته دې حدیث باندې اعتراض کې بخاری کې راغلی د سرور منظورونه اصل کې دا سرور نو ده پکې ماسپوتن تقریبا داخل کړل دا ماسپخین مازیګر الا او ماقام ماسپوتن په خپل وخت کې کړل او ماسپوتن د خپل وخت مختار نه رسو کړل ماسپوتن د خپل وخت مختار نه رسو کړل چې اربع صلوات وي خدا درې وي دا وخت نه رسو کړل او ماسپوتن د وخت مختار نه نو مجازن په اطلاق راغلی تسلو يوم الخندق تخندق تغدا حتى ظهر من الليل ما شاء الله يا دنيا عمر لا يفندر يخيري يشورهم فأمره كمكرة بلال فأذن ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر ثم أقام فصلى المغرب ثم أقام فصلى العشاء إن أبو يوضع معلومي تدعوذ الزوجنا لنمون فوكشي وبعد ما تنشتا جهاد دویم څه معلومیږي ګوره چې د دریو خواتو د یو وخت مختار د ذهب من الليل ما شاء الله بل څه معلومه شوه امر بلال فاذن اذان کول شي او اقامت د هر من د پاره اوکا اذان یو پکار دی نام دې معلومه بل څه معلومه شوه ترتیب د فواید لما سبقین ما دیگر معنا هغه کې ترتیب او ترتیب د فواید او د وختي منظم د اړیو استعمال څنګه کړي دا کار په مسائل دي معلوم شي اوس دا حدیث آئے موصلہ سو پر کیا شو لیکن مولانا سے دار زمانہ دا سوها دا بالکل نه ده زبرت حواله ورکم ابن النجيب صاحب ذبح افریقہ ابن النجيب صاحب ذبح ابن الهمام صاحب فتح القدير او علم عبد الحي النبي اغيوي کې راجح ده چې ترتیب مستحب دی واجب نه دی راجح ده چې ترتیب مستحب دی واجب نه تمام ده هغه وجه سره مولانا
هغه وجه دا ده چې د دین وجوب خو نه معلومیږي، دا خو د پیغمبر مبارک یو تعامل دی، یو عمل یې وکړ، نو تعامل خو د وجوب دپاره نه دی. دې نه کې وجوب د کوم نه یو خیر دا خو د رسول الله مبارک یو تعامل یې ذکر کړ، نو تعامل د پیغمبر مبارک خو د وجوب دپاره نه دی. ولکه د دوی یو دلیل دی هغه سره نوټ کړه. وی رسول الله مبارک فرمایي صلوا كما رأيتموني اصلي، مشهور حدیث دی. صلوا كما رأيتموني اصلي، تاسو چې دې کولې د نو تاسو تاسو لغاو کې منځو کې نو صلوا امر د وجوب دی، امر چا لپاره دی؟ صلوا كما رأيتموني اصلي امر د وجوب دی چې ما سیمپولی د ترتیب سره ما وکړو سولو هغه سې وکړې، نو دلته خو تعامل دی، خو هغه سولو لفظ د وجوب لپاره دی. د هغې نه د جواب وکړم، یو خو هغه سولو کما رأیتموني اصلي پیغمبر مبارک په دې موقع نه دی، که د دې ترتیب د مانځه نه پس یې ویلي چې سولو کما رأیتموني اصلي او اشاره دې ترتیب ته نو بیا به زه ومانم دی په بله موقع ویلي نه پېښې په خبره هغې په کوم موقع ویلې خبره که دې ترتیب سره چې منځونه وکړل ادا او دلته یې ویلي بیا ستا خبره مجد ده صلو چې ما څنګه وکړل دغسې وکړې او پې دلته نه دي ویلي په بله موقع یې ته ویلي یوه دویمه خشته جواب ووایه چې صلو کما رأیتموني اصلي خو دا معنا چې د پیغمبر ټول د مانځه هیئات واجب دي صلو کما رأیتموني اصلي، حالانکہ بعض پکې واجب دي، بعض پکې مسنون دي، بعض مستحب دي، بعض پکې څه دی لکه وایه د مونځ ټول کیفیت واجب دي نه وایه کنه پیغمبر مبارک چې کوم ټول قیام کړی دی او واجب دی، پیغمبر مبارک چې د مشروطه لمونځ کړی دی مسعود اول په اخر کې ولې هغه واجب دی او واجب نه دی. پیغمبر مبارک چې کوم عمده سجده کړې ده او د رکوع یې کړې ده ولې هغه واجب دي. نو سوالو یو دا جواب دی چې د دې منظور د قضا نه پسې دا امر کړی زمانه تقریبا دی او بلا غیر وجوب نه معلومیږي، ولې معلومیږي دا چې رسول الله مبارک څومره احکام د منظر ټول واجب دي، چې کوم دی واجب او واجب او مستحب او مسنون دا دلیل زموږ فقهاو ذکر کړی او کمزوري دی ډېر کمزوري. او دویم دلیل یې مولانا صاحب دویم دلیل د عبدالله ابن عمر دی، دا سره نوټ کړه ډېر عجیبه دلیل دا سره نوټ کړه من نسي صلاة من صلاته الا من نسي صلاة من صلاته يوم تنظرون اليوم فلم يذكرها الا وهو مع الامام من نسي صلاة من صلاته فلم يذكرها الا وهو مع الامام. داسې وخت کې ورته آیات چې د چا سره د امام سره فاذا سلم الامام فلم يذكرها الا وهو مع الامام فاذا سلم الامام چې امام سلام وکړي فليصلي الصلاه التي نسيها فليصلي الصلاه التي نسيها لكميو أغلبك ثم يصلي بعدها الصلاة الأخرى فليصلي الصلاة التي نسيها ثم يصلي بعدها الصلاة الأخرى لكميو أغلبك شبه دوباره ابن عمر حدیث کے الفاظ سلی مثلا لکھیا کا من نسی صلاة فلم من نسي صلاة فصلي فلم يذكرها من نسي صلاة من صلاته فلم يذكرها إلا وهو مع الإمام فجاء مولاه وضيات شو هذه اختبار يقولي فإذا سلم الإمام ذكر الإمام سلام قرضي فليصلي الصلاة التي نسيها ثم يصلي بعدها الصلاة الأخرى. هذا وجه جواب دين وجوب معلومين. دا حديث ابن عمر موقوف دي ومرفوع دي، بعد ما موقوف دي كل دا موقوف دي وصلي مرفوع دي فمجمع الزوايد كم دي او وتبراني معجم اوسط مجمع الزوايد كم دي وتبراني معجم اوسط كم دي
jawab yang orang tak dari manusia ada manusia betul wujud dan subut dari itu manusia betul tertib wujud sahidi jika manusia ada kamu orang sih deh jika salah pasti manusia betul tertib sahidi betul semua dan sahidi dia ada keberfaras dan malik dari itu نستعلن للدين لزمان تعمل من اليغم نسيان وليقات موضلا أو يدي ما تدرك وما دجنا من نسيان بقيا زين دلائل بكيروري هذا ما تريم دليل مبارا تبراني موجه من كبير كده على شعب أرين ناشنان تبراني موجه من كبير كده مبارا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى المغرب جواب اعتراك جواب اعتراك يسوع بيوكا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى المغرب ونسي العصر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى المغرب ونسي العصر ما ذكره يركض مقام ليوكا فقال لأصحابه جمون ليوكا مقام نمربه التسوي هل رأيتموني صليت العصر فقال لأصحابه كما هل رأيتموني صليت العصر قالوا لا يا رسول الله مقبل مالك الفمان لديه دليل قالوا لا يا رسول الله مقبل مالك الفمان لديه دليل فأمر المؤذن فأذن ثم أقام بإقامته فصلى العصر ونقض الأولى فصلى العصر ما ذكر منذ ونقض الأولى أغرب فيها ما تتمام ثم صلى المغرب سنة من الحديث إن معجم كبير تبرأني كده سنة لك إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى المغرب ونسي العصر مقام أمه ما ذكر يرجو فقال لأصحابه هل رأيتموني صليت العصر قالوا لا يا رسول الله فأمر المؤذن فأذن يزال ثم أقام فصلى العصر ونقض الأولى لما قام ثم صلى بعدها المغرب أغنى بس المغرب ثم صلى المغرب ومولانا جواب توبة سبق غير نسيان ما شاء الله فنسيان betul terlibat और प्रेम हमारा प्रेमता की हमारी जगह में ले रहे थे ना सहाबा होता है कि मुझे शेर दादा पैगंबर सहाबा ने आया और प्रेम पकी इब्न लगी आया सुन दे पकी दादा दलील दलाइल खाता दादा दलील तामुल वजूब के मालूम है और दादा बाकी की दलील में हुआ कि इंदा जवाब में कदर तक ना तरतीब वाजिब ना दे साहिब तबाह अपनी करी थी अब्दुल हई नजर भी करी थी तो मोहम्मद अपनी करी थी नो मुस्तहब है वाजिब नहीं दरअसल बस इशारा ومننا عن ابي سعيد وجابر رضي الله عنهما قال ابو عيسى عن ابي سعيد مسند احمد والنسائي के مسند احمد والنسائي के और जाबिर बुखारी मुस्लिम और तिरमिजी के قال ابو عيسى حديث عبد الله ليس باسناده بأس الا ما قدم لدى ابو عبيده لم يسمع من عبد الله ما جواز التوقف وهو الذي اختاره بعض اهل العلم في الفوائد ان يقيم الرجل لكل صلاه اذا قضاها عند التوبه كهر مانزل اقامتها او کہ اقامت بلنگی اجزاءه وهو قول الشافعي في اقامت خبردا اور بس اشاره وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن ابن ابي كثير قال حدثنا ابو سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله ان عمر بن الخطاب قال يوم الخندق وجعل يسوق كفار قريش kafiran tabadal duit. Dia tak mahu majba. Kafiran sebab qadar itu ke wala tabadal duit. Ha. Qala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kitu sallallahu alaihi muqaraba wa nadishaba hatta ta'awwa shamsu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi inni sallaytu qala inna biyadina wa qala fa sallallahu alaihi wa sallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tawazana fa sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
فريضة جدا وزنا أو ترتيب معلوم شو والاستحباب تعامل رسول الله مبارك دي وجوب دينا معلوم يجي شباب باب ما جاء في صلاة المصلى أوسط ندوماني أوسط فمانا دا ميانزاني بيدي صلاة وسطى أو فمانا دا فوزلاء بيدي غير الأمور أوسطها ده مانا دا فوزلاء وورا ده ما ذكر دي بس جماهير صحابة وتابعين إمام سيد أحمد بن حنبل بلا ما ذكر دي جماهير صحابة وتابعين جماهير أكثر أو إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه أو أحمد بن حنبل زوي أو ذا الشوافع أكثر الناس جوافع أكثر الناس أو ذا شافعي وبالقول إلى فجر أو ذا مالك سيد أو ذا زيد بن ثابت فريد بن مسبخين دي شباب جماهير صحابة تابعين إمام أبو حنيفة أحمد زوي عسر دي معظم ذا شوافع عندي الشافعي وقول دار كم يودي فجر مالك مذهب سري مولانا الزهر دي ضبط مسيشا وبه قال حدثنا حنان قال حدثنا ابو داود وين قال حسن صواب الوجوب سعيد ابن مسيب مراد أتاريخ الإعامة حسن البصري عن سمرة بن جندب وبعض الحضرات في سماع حسن سمرة ثابت أنا لكن إمام الترمذي में दोमरा रौली दोमरा जो समाज حسن البصري سمرة बिल्कुल ثابت है शाबाश है अब ये जो तो 58 हिजरी के मसला के वफात फैमिली 58 के पर्पस से عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال في صلاه الوسطى صلاه العصر تزريد قال في نماز المنزل شابه وبه قال حدثنا محمود بن عيان قال حدثنا ابو داود ويحيى بن نجار محمد بن طلحه بن مصعب بن زبير عن مرة تابعي مرة مداني ثقة تابعي عن ابي الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه الوسطى صلاه العصر قال ابو عيسى هذا حديث صحيح وفي الباب العليم Damajigar nama ke dua mundur dalam dasar atau dalam masbahnya. Roda di fajar terus terus. Atau dua terus sudah spiri di makam masbah. Madawasar. Atau majigar tak sekali kata yang dawat. Atau ya khudlah mana. Lepas dah jadi punya semua bid. Jodoh kar waktu Allah lawar. Tetapi waktu Allah lawar. Tapi Peygamber Mubarak man tafutu salatul asr beliau kenapa karena mau terakan wa ma syabate وفي الباب عن Bukhari Muslim Aisyah Nasai Abu Dawud Muslim Nasai Abu Dawud Muslim Habsi Malik Muwatta Abu Hurairah pada Sunan Kubra dan Baihaqi Abu Hashim Hakim Mustadrak Abu Hashim ibn Utbah. قال ابو عيسى قال محمد قال علي بن عبد الله حديث الحسن عن سمرة رضي الله عنه حديث الحسن وقد سمع منه بعد ثلاث سؤال في سمعنا ذكري وقد سمع شعبوي سمعنا ذكري شعبوي لحسن البصري سمع سموري بجندبنا ثابتا ندى نسائي سمع منه حديث العقيقة فقط شعبوي لا يولد نسائي سوي تريد حقيقي حديث ولدي دورنا لكن بخاري والترمذي كل وجه سمع منه كثيرا بخاري والترمذي توضح بسيط وقال ابو عيسى حديث سمرة رضي الله عنه في صلاة الوسطى حديث حسن وقال صحيح وقالت العلماء من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وبين وقالت ابن ثابت وعائشة رضي الله عنهما صلاة الوسطى صلاة الظهر عليك موي او دليل سلم وانا ورقه دليل ذلك زيد بن ثابت وي وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالهاجرة وكذا دي حديث أولها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالهاجرة بغرمك بيكوية نماز فقيم منترك وبغرمك كان يصلي بالهاجرة ولم يكن صلاة أشد على أصحابه لم يكن صلاة نو يوم الله أشد على أصحابه من تلك أو كما قال وسيم الفاظ كان الفرق نو
फनज़लत हाफ़िज़ू अला सलावाति वस्सलातिल वुस्ता व क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन बिदादाही पढ़ा के नाज़िल शवे जरा कैसे करो ज़ैद इब्न साबित भी कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली ज़ुहर बिल हाजिरति फ़तिका कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली ज़ुहर बिल हाजिरति मसफ़िन मुतफ़ अव्वल के कहो वलम यकुन युसल्ली स्वलातन अशद्द अला अस्हाबिही मिनहा याद रखो वलम यकुन युसल्ली स्वलातन अशद्द अला अस्हाबिही मिनहा अलग मसला है कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहर बिल हाजिरति वलम यकुन युसल्ली स्वलातन अशद्द अला अस्हाबिही मिनहा फनज़लत हाफ़िज़ू अला सलावाति वस्सलातिल वुस्ता यानी पढ़ा के नाज़िल दो ना हाफ़िज़ू अला सलावाति वस्सलातिल वुस्ता रदी पढ़ा के किदालिना वुस्ता मुरादी हाफ़िज़ू अला सलावाति के नारा है हाफ़िज़ू अला सलावात मुंज़िल को पाबंदी के पास बगैर दे और सलातिल वुस्ता जी माजिगर है और इमाम मसाउ के दिन समारोह में की किताब इस्लाम का सलातिल वुस्ता आयत रे पढ़ा के नाज़िल और सलावात के आखिर देखा نقول على محتمل ليه او مرض مصرح روايات به او ده امام شافعي سره په دلیل نشتا قال ابن عباس او عمر پر استاد ته موقوف روایت دي مرفوع کې نشتا مو سره مرفوع روایت دي ورپسې جمع وبه قال حدثنا ابو موسى محمد مسلم قال حدثنا قريش انس بن نبي الثقه او حبيب ابن شهيد يوزل من شوي امام الثقه قال لي محمد بن سيرين اسال الحسن حسن الى حديث عقيده كان ورده نما سوال فقال سمعته من سمره بن جندب دي وجه النسائي وجرايه ورده موضوع جرايه ورده زور ورده شابه قال ابو عيسى اخبرني محمد بن اسماعيل عن علي بن عبد الله بن بشر بن انس رضي الله عنه هذا الحديث قال محمد قال علي وسمعه الحسن بن سمره رضي الله عنه واحتج بهذا الحديث بداية تذكر حديث ورده بس فهو مولانا سيطان هذا ذلك إن شاء الله